د دې 38 یا 40 د دې دواړو کټنګ سیم یو شی دی، صرف په چوړایي او په تخته کې فرق دی چې دا به موږ د دې چوړایي به څنګه معلومو او د دې تخته به موږ څنګه معلومو. هغه السلام علیکم ایوان، نننۍ ویډیو دا زموږ چې صرف پرتوګ کټنګ به موږ څنګه کوو او هم د 38 سیز نه واله 40 سیز پورې دا 2 سیز د دې سیز نه واله د دې سیزه پورې به موږ کټنګ کوو که نه. دا به موږ څنګه کوو، په دې کې به زموږ څخه کپړه څنګه بچت کېږي او ښه فټنګ کټنګ به راسره څنګه راځي. نو راځئ ویډیو راسره وګورئ. زموږ ټارګټ دا دی، دا 38 پرتوګ دی او 7 پیڅه دا تیارول دي. نو راځئ ویډیو ته پسې تک وخېږي. صرف دا کپړه راغله، دا یې زموږ سره ډبله کپړه ده، یو دا یو دا زموږ سره پرتوګ 38 تیارول دي، خو موږ 41 کټ کوو په دې وجه چې دې کې زموږ سره کپړه زیاته بچت کېږي. په هغه کې به زموږ سره لستوڼي هم کټ کېږي او تیره هم کټ کېږي. نو ویډیو راسره ګوره. د دې 38 یا 40 د دې دواړو کټنګ سیم یو شی دی، صرف په چوړایي او په تخته کې فرق دی چې دا به موږ د دې چوړایي به څنګه معلومو او د دې تخته به موږ څنګه معلومو. د هغه دواړو دپاره دا یو ټریک دی. دا به چې کوم دی دا هم په دوه باندې تقسیم کړي چې د دې نه څه شی راغلی 1 انچه به ورسره سیوا کړي. نو د دغه نه د پرتوګ چوړایي راوځي او دقسې به دا هم دقسې به په 39 په 38 او په 40 د درې واړو لپاره به دا په دوه باندې تقسیموو چې څه شی ترات دقه به زموږ سره خو 1 انچه به ورسره په چوړایي کې سیوا کوئ، نو هغه به چوړایي راځي او په تخته کې به ورسره سیوا کوئ. نه چې کوم چې دقه راغلی به دقه به د دې د هغه یې کټېږي. صحیح ده. نو دا اوس 38 موږ به 1 انچه ورسره سیوا کړو، 19 دونه 38 راځي. صحیح ده. چې دغه 38 موږ په دوه تقسیم کړو زموږ سره 19 راځي. موږ به 1 انچه سیوا کړو، دا به شي. ډېر انداز په یې وکړله، اوس یې تخته ګرام کړو. هغه هم دغه 38 په دوه تقسیم کړه، بس چې څه ترې راغلې دغه به دې تخته راشي. دا 19 ټیک شو، دغه د دې دغه شو. او نور خو دغه زاړه ناکونه دي 38 او 7.5 پیڅه ده، 7 ته موږ به 7.5 کټ په راشي. دا خو زموږ سره پرتوګ راغلی. صحیح ده. د دې نه چې زموږ سره نوره کومه کپړه بچت شوې، په دې کپړه کې به موږ تیره کټ کوو، په دې کې زموږ سره تیره ښه راځي. صحیح ده. او په دې کې به زموږ سره لستوڼي راځي، ښه برابر به پکې راځي په دې کپړه کې. او د دې نه زموږ سره دلته کپړه پاتې کېږي، په دې کې سایډ جیبونه هم راځي. دا د دې ژبې پورې دا د دې څخه پورې دا به لستوڼی راشي او د ایسته کې سیټ پاکټ او پرس لپاره کپړه ونیوځي. نو که تاسو زموږ هغه نور ویډیوګانې نه کتلي هغه وګورئ، په هغه کې دا ټول کټنګ تاسو ته به میلاو شي. صحیح. سلام.